بله مسله په صحیح حدیثونو کې داسې خاص ذکر نه دی راغلی تکبیرونو منځ کې که څوک پکې غلی ودرېد هم صحیح ده او که چا پکې څه ووایي هم صحیح ده لکه اوس سړی تکبیر منځ کې سبحان الله ووایي الحمدلله ووایي لا اله الا الله هېڅ خبره نه ده خو دې باره کې څه خاص ذکر نه دی راغلی بله مسله چې د علماو په منځ کې اختلافي ده هغه دا ده چې د دې تکبیراتو سره رفع الیدین شتي او که نه د اختلافي مسله ده نو بعض علما دا وایي د اختر د کوم تکبیرات چې د زیاتېدې کې به رفع الیدین نه کوي لاسونه به نه اوچتوي د بعض محققین علما د هغوی هم دا قول دی او بعض علما دا وایي چې دا د احنافو قول هم دی حنابله هم دی سعودي عرب د علماو دوی هم دا قول دی شیخ ابن عثیمین شیخ ابن باز او بعض داسې نور هغه اهل علم چې هغه د دې وخت وي رفع الیدین شتي او زموږ خپل جانب زړه په دې مطمئن دی چې د اختر په منځ کې کوم تکبیرات چې دې سره به لاسونه اوچتوي دلته به رفع الیدین کوي عبدالله بن عمر نه ثابت دي او یو حدیث کې داسې راځي امام ابو داود راوړی امام نسایي هم راوړی امام احمد هم راوړی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به لاسونه اوچتول ویرفعهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم به لاسونه اوچتول فی کل تکبیرة یکبرها قبل الرکوع د رکوع نه مخکې چې به هر الله اکبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د هغې سره به لاسونه اوچتول رکوع نه مخکې نو دا حدیث څه دی عام دی نو د اختر د منزله تکبیرونه د هم د رکوع نه مخکې دي نو د حدیث نه استدلال کیدی شي د حدیث نه استدلال کیدی شي خو دا داسې مسلې دي چې لکه یو بل باندې به ټاپې نه لګوو لکه اوس که څوک د هغه علماو په قول باندې مطمئن وي کوم چې وایي چې رفع الیدین نشته نو بس په هغې د عمل کې رفع الیدین دې نه کوي د اختر په منځ کې کوم چې په دې قول مطمئن دي چې نه شتي بس په دې د عمل کوي په هغوی دې ټاپې نه لګوي چې تاسو بدعتیان یې تاسو دا یې تاسو دغه یې بعض مسلې اختلافي صحیح ده خو هغه دې درجې ته رسول نه دي پکار دغه شان د رکوع نه چې راپاسي لاسونه به په سینه باندې ږدي که نسیده به یې نیسي دا جانبینو سره واضح دلیل نشته داسې واضح مطلب صریح دوی خپل استدلالات کې هغوی خپل کوي نو په دې کې به یو بل ته بدعتي ویل په یو بل پسې مونځ نه کول یو بل ته ګناهګار ویل دا صحیح طریقه نه ده و دا مسله شوه لکه د تکبیراتو ده که چا ورسره رفع الیدین وکړو په دې قول مطمئن دی ډېره ښه که چا ونه کړو وایي چې نه زه خو ما د پلاني شیخ قول اورېدلی دی هغه دلایل ماته ښه ښکاري د هغه خبرې ماته صحیح ښکاري صحیح ده عمل پرې کوه خو بل ته په سپک نظر مه ګوره او مه دا چې ته بدعتي او ته بېدینه او ته نه پوهېږې او ته جاهل دا خبرې کول نه دي پکار والله اعلم